بسم الله الرحمن الرحیم. د محمد بن قاسم داستان درنو اوریدونکو یو 50مې برخې ته مو هرکلی کوم. نوی دیوتا د ملتان د کلابندۍ په وخت محمد بن قاسم د حجاج بن یوسف د وفات خبر واورېده. له دې سره جوخت یې د میرمنې لیک امر ورسېد چې هغې د خپل پلار د وفات په یادولو برسېره دا هم ویلي و چې د مور صحت یو ځل بیا خراب شوی، خو د دې هیله دا ده چې ته په هندوستان کې ترڅو خپل کار پای ته ونه رسوي کور ته مه راستنېږه. زبیدې د ځان په باب لیکلي و چې زه د هغو زرګونو تورسریو په څېر یم چې مېړونه یې په ترکستان، سند او اندلس کې په جهاد کې بوخت دي، او د سند د مجاهدینو د مشر د میرمنې په صفت دا زما مسؤلیت دی چې د عادي مجاهدینو له میرمنو نه زیات صبر او حوصله ولرم. تا لیکلي و چې د ملتان له فتح نه وروسته به تاسې دلته راغواړم، خو د مور ناروغي ښایي تر راتلونکو څو میاشتو پورې هغې ته د سفر اجازه ورنه کړي. زه ویرېږم چې د کور په باب اندېښنه دې د فتحو په ګړندیتوب اثر ونه غورځوي. د ډېر زیات تکلیف په حالت کې چې هغه ستا د بري زیری واوري، څېره یې تازه سي، کله چې هغه خفه وي په خوله یې تل دا دعا جاری وي چې یا الله ما ته د لومړیو پیړیو د مجاهدینو د میندو صبر او زغم راکړه، او کله چې هغه ما خفه وویني نو وایي چې زبیدې ته د یوه مجاهد میرمن یې، ناهید او زهرا ته زما سلام وایه. زه هغه خویندې بختورې بولم چې هره ورځ د سند په میدانونو کې د غازیانو د آسونو ګردونه ویني. په بصره کې د هغو ماشومانو او ښځو انتظار کیږي چې تاسو د برهمن آباد له زندان نه راخلاص کړي دي. هغه څه وخت را استوي، زه له دې پرته بله څه دعا کولی سم چې ستا هر ګام دی د لوړتیا په لور وي، او زما د نظر هر اسمان دی ستا د اقبال د ستوري پښې مچوي. له څو ورځې مقاومت نه وروسته د ملتان خلکو وسلې کېښودې او محمد بن قاسم امیر داود نصر د ملتان اعلی امیر وټاکه او بیرته ارور ته ستون شو. په لاره خبر سو چې د قنوج راجا هری چندر راجا کمار جیسنګ ته پناه ورکړي او پر سند د حملې تیاری کوي. د دې خبر په اورېدو محمد بن قاسم ارور ته ورسېد، خو هلته ایثار نسو او په قنوج حمله وکړه. د سند او راجپوتانه په سرحد کې دواړه لښکر یو بل ته مخامخ شول. راجا هری چندر ته جیسنګ ویلي و چې د بهرنیو یرغل کوونکو لښکرو شمېر تر 10,000 زیات نه دی، او هغه ځکه د مرستې ته تیار شو. خو کله چې هغه ولیدل چې د ژوندی دی محمد بن قاسم نارې اوچتونکي تر عربو سیندیان زیات دي، نو جیسنګ ته یې کنځلې وکړې او له میدان نه وتښتېد. د جیسنګ ځینو ملګرو هغه ته له محمد بن قاسم سره د سولې مشوره ورکړه، خو هغه سره له دې چې له هرې خوا نه امیده سوی و دا مشوره ونه منله او د جنوب په لور وتښتېد. هغه سره یوازې 2 تنه سرداران وتښتېدل او نورو ټولو محمد بن قاسم ته پناه یوړه. له دې نه وروسته محمد بن قاسم د سند د نظم جوړولو او په ګاونډیو ریاستونو له وردانګلو نه وړاندې د خپلو پوځونو له سره تنظیمولو لپاره ارور ته ستون شو. هغه چې ارور ته ورسېد، یوه ورځ وروسته له بصرې نه استازی ورته راغی. هغه چې محمد بن قاسم ته ورغی ویې ویل لوی سالاره ما یو ډېر بد خبر راوړی دی. د محمد بن قاسم په آرامه څېره د اندېښنې کرښې جوړې شوې، په شونډو یې یوه غمجنه مسکا خپره شوه. ویې ویل زما د مور په باب خو خبر نه وي. استازي په اثبات سر وخوځاوه، له جیبه یې لیک راویست او محمد بن قاسم ته یې ورکړ. محمد بن قاسم په بیړه لیک پرانیست، ویلوست او انا لله و انا الیه راجعون یې وویل. سر یې ښکته واچاو. ماښام مهال د شاهي محل په هغه برخه کې چې محمد بن قاسم د هستوګنې لپاره ټاکلې وه، د خر سپین روبي او یو شمېر تورسري راټول وو. د دوی په نظر د سند فاتح د یو ښه زړي ورور او د یو مهربانه پلار درجه ګټلې وه چې دوی د خدایانو په سیمه کې
د یو نوي خدای په څېر سپېڅلی ګاڼه. محمد بن قاسم له محل نه راووت او په لنډه وینا یې د دوی د خواخوږۍ مننه وکړه. د شپې یو ځل بیا د مشال په رڼا کې د زبیدې لیک ولوست. د هغه سترګې ډېر وخت په هغو الفاظو ګنډلې پاتې سوې. د مورجانې د ځنکدن وروستي الفاظ دا وو: زما اروا چې د بدن د قید څخه آزاده سي، هغو میدانونو ته به والوځي چې زما زوی د اسلام د بري بیرغونه پرې رپولي دي.